بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈیئر اسٹوڈنٹ، زمنگ چکم نن کلاس تے آغاد ونڈو کو جوڑ دے دے ونڈو بتا سو سنگ کریٹ کوئی دا ٹون نہ لاول بتا سو لاشے او فنیٹ کے بتا سو ور کئی ونڈو 10 ڈاؤن لوڈ لگا اس پرس کر دی جگنی کی ماور کو ونڈو 10 ڈاؤن لوڈ زما سر بدل تشو شی پدی ٹاپ بان چھ من کم من پ نظر راضی ڈاؤن لوڈ ونڈو 10 مائیکروسافٹ آفس پدی بان بتا سو کلپ کی چھ کلا تا سو پدی بان دا کلپ کی نو تا سو بد دا ٹائپ ونڈو چھ دا بتا سو سرا کریٹ شی د دی نہ مخ بتا سو سچلو کی چھ سنگ تا سو پدی ڈاؤن لوڈ ٹول نو بان دا کلپ کی نو میڈیا کریشن ٹول چھ دی نہ دی پ ولا بان سا سر چھ کی ڈاؤن لوڈ کی لگا سپرس کرے پدی بان ز کلپ کو شکل پدی بان ز کلپ کم نو پدی جگن کی زما سر میکسیمم دا منٹ یا دا منٹ نہ کم ٹائم اخلی او زما سر دلتا چھ کی ڈاؤن لوڈ کی چھ سنگ دا ستا سر ڈاؤن لوڈ چھ نو پدی جگنی بان بتا سو کی کلک چھ کلک مو کو نو تا سو تبا دا ڈائیلاگ باکس چھ دی نہ دا بتا سو تر شو شی دلتا یو دا نو نو اپشن دے بل دے زما سر دا یس نو تا سو پدی یس بان نہ کلک کو چھ پدی یس بان سنگ تا سو کلک کو نو یو بل ڈائیلاگ باکس چھ دی دا بل تا چھ شی شی کریٹ شی او یعنی د دې نور څه هم ته دارا شي ګټینګ ا فیو ثینګ ریډي دا اوس هغه ونډو 10 دا د زمونږ سره ډاون لوډ کیږي دا خه کافی ټیم اخلي نو چې کله زمونږ سره دا کمپلیټ شي پرس کړئ زمونږ سره دا څه ډیټا الریډي ما ډاون لوډ کړی دا ونډو 10 متعلق نو تاسو سره به یو آی سو فایل چې دی هغه به سره ډاون لوډ شي او دا غي شکل به زمونږ سره بالکل هو به د سی لکه دا زمونږ سره ونډو 10 ونډو 10 آی سو فایل دی یعنی زمونږ سره په دې کې 32 بیټ اپ شته لري او 64 بیټ را سره پکې هم شته هغه بیا تعالی اپشن درکې چې ته 64 بیټ ونډو جوړول غواړي یا 32 بیټ ونډو جوړول غواړي نو تاسو به څه چلو کوي دا ټایپ آی سو فایل چې دی هغه به تاسو ته ډاونلوډ شي چې لکه دا اوس لکه ټیم اخلي هغه کینسل کیږي بیرته نه لکه ټیم انتهایی ډیر سی واخلي خو دا به زه مینیمایز کړم خیر به هر حال بیا به راشي په دې ځګنې باندې به تاسو رایټ کلیک وکړئ چې کلم رایټ کلیک وکړو نو په دې ځګنې کې دلته لیکلې ده چې الټرا آی سو په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ یا اوپن وید آی سو فایل باندې به کلیک وکړئ چې تاسو څنګه په الټرا آی سو باندې کلیک وکړئ نو دلته به تاسو سلور اپشن راشي یو براشي آن لاین آرډر دویم دی زموږ سره انټر رجسٹریشن کوډ بیک کنټینیو ٹو ٹرائی او کوائٹ نو تاسو د یو اپشن سره بل کار نه شر دی جگنی کی صرف شدا تاسو تک کم د کنټینیو والا اپشن ښکاری کنټینیو ټو ټرای په دی باندې به تاسو کلیک وکړئ چې کله تاسو کلیک وکړو نو په دی جگنی کی زما سره چې کوم هغه ونډو ونو هغه دلته پوښ شو د دغه نه بعد به بیا تاسو راول لګی او تاسو سره پرس کړئ زما سره چې کوم یو اس بی دا هغه په ای اس ڈی آی سو په نوم باندې زما سره یو اس بی موجود ده نو اوس ای اس ڈی آی سو چې دا هغه زمونږ سره دا دلته موجود ده په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړئ نو په دې ځای کې بیا په دې بره مینیو کې موږ دلته ښکاري فایل دی ایکشن دی او بوټیبل او ټول دی اپشن دی او هیلپ نو تاسو به په دې بوټیبل باندې کلیک وکړئ بیا په بوټیبل نه به یخ تاسو را پوښتنه دلته لیکلې ده رایټ ټیکس ایمیج په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ بیا تا تا دا وی چې ډو یو وان ټو فالو د فالوینګ پروګرام ټو میک چینج ټو دیس کمپیوټر لکه ترکه چینجز کول غواړي کو چینجز کول نه غواړي نظام چې بالکل ز چینجز کول غواړم نو تاسو به د یس بٹن شې شې کوي پریس کوي نو چې کله تاسو د یس بٹن پریس کوي نو دا یو بل ډایلاګ باکس به تاسو ته اوپن شي اوس به دې ځګنی کې دلته لیکلې فارمیټ دی رائټ دی او کلوز دی بیا به تاسو راشه په دې ځګنی کې به تاسو په دې رائټ باندې شې شو کې کلیک چې کله تاسو په دې رائټ باندې کلیک وکړئ تاسو به یو پرمپټ کمانډ تاسو سره واوري په دې تا ته لیکلي دي چې وارننګ آل ډیټا ان ډرایو ڈی جنریک پلیس ڈسک 8.07 ویل بی لاسټ یعنی یو اس بی کې چې تاسو سره چې شه د سدي هغه به A to Z تاسو سره چې شه شي هغه به سره ختم شي نو تاسو به دلته داسې چلو کوي دا به یس کوي خو به هر حال ما الریډی په دې یو اس بی کې ونډو جوړه کړې ده نو چې کله تاسو یس کوي نو دا رائټ کلیک او رائټ کلیک نه وروسته بیا یس تاسو سره بچی شي شي هغه ونډو ان رائټ کېدل په یو اس بی کې دننه سټارټ شي نو دا تقریبا مینیمم 8 یا 9 منټس چې دی نو دا د ونډو پر رائټ کېدو کې اخلي او چې کله دا د سر تر ورسی نو بیا په دې ځای کې دا کلوز اپشن دی دا به وو نو تاسو سره ونډو انسټالیشن چې شي هغه سره کمپلیټ شي نو دا شو از موږ سره هغه د ونډو د انسټالیدو د رائټ کولو طریقه چې په یو اس بی کې بتاسو ونډو څنګه رائټ کوو. السلام علیکم.